یو روایت کې راځي چې کومه زنانه هغه زندگی داسې تیره کی چې هغې څه خاوند په تکلیف وي، د هغې د ژبې څه خاوند په تکلیف دی، د هغې د عمله څه خاوند په تکلیف دی، او خاوند د خپل شرافت سره غږ نه کوي، نو بیا خو پر هغه زنانې باندې د الله تعالی لعنت راځي، پر هغې زنانې د پرشتو لعنت راځي. او که چیرې زنانه چې ورځ داسې تیره کی چې د هغې څه خاوند ناراضه وي، چې در کومه زمانې پورې خاوند ځینې ناراضه دی، در هغې وخته پورې دا د الله تعالی د ناراضګۍ لاندې ده، الله تعالی د دې څه ناراضه دی. او چې کومه زنانه د خاوند د اجازې بغیر پلار کره ځي، مور کره ځي، او د خاوند خوښه نه وي، دا پر خپل سر باندې روانه وي، بیا چې در څو پورې دا روانه ده او بیرته د خاوند کور ته راځي، در هغې وخته پورې دا د الله او د الله د ملایکو د ټولو د لعنت لاندې ده. اوس لعنت معمولی خبره نه ده چې د الله تعالی لعنت دی، د الله تعالی لعنت دا مانا د الله تعالی د رحمت صدا لیرې ده، چې الله تعالی د بندگانو سره کومه آسانی کوي، الله تعالی پر بندگانو باندې کم رحم راستی، الله تعالی د بندگانو په زندگی کې کم برکت پیدا کوي، د هغې ټولو صدا محروم او بې نصیبه پاتې ده. یو بل روایت کې لادام راځي چې کومه زنانه د خاوند نافرمانه سي، نو بیا د قیامت په میدان کې هغې ته دا سزا ورکول کېږي چې هغې به د جهنم په دیوالو کې په ژبو راځړي شي. تاسو ګوره، یو طرف ته جهنم ته ننوتل او بیا په جهنم کې په ژبه باندې راځړېدل، دا څومره عظیم تکلیف وي. نو په دې وجه باندې د زنانې دپاره پکار دا دی چې هغې د خاوند خپل خیال وساتي، او چې کومه زنانه د خاوند فرمانبرداره وي او د خاوند خدمت کوي، نو بیا خو روایت راځي چې په هوا کې مرغان دي او په اوبو کې مایان دي او په مځکه خصمانان دي، چې در سو پورې د دې زنانې زندگی تیریږي، دا ټوله د دې زنانې د مغفرت دعا کوي. او بعضې روایت پر دې باندې هم راځي، او بعضې روایت پر دې باندې هم راځي چې د قیامت په میدان کې د ټولو سه اولنۍ مقدمه هغه د خاوندو د زنانې د الله و حضور ته پیشیږي، چې کله خاوند په دې حقوقو کې کمزوري کړي، نو الله تعالی هغې ته وایي تا ولې کمزوري وکړه، دی خو په دنیا کې په دې ژبه باندې ډېر چابک عادت شوی دی، نو چې دی کله ورته زما زنانه د دا او دا و، الله تعالی ورته الیوم نختمو علی افواههم، تاسو یې پر خوله مهر ور ولګوئ، بیا به د ده سترګې خبرې روانې کړي، د ده لاسونه به خبرې روانې کړي، او د ده د بدن ټولو اندامونه به خبرې روانې کړي، چې د زنانې سره په کم اندام باندې ده ناجایز کړی دی، هغه ټول اندامونه به د قیامت په میدان کې پر ده شاهدي ادا کړي. او که چیرې زنانې د خپل خاوند سره ظلم کړی، بیا د زنانې څخه پوښتنه کول کېږي، نو زنانو په دنیا کې په تیزی باندې عادت هغې به ژبه چلوي، الله تعالی ملایکو ته دا ژبه ور بنده کړي، بیا به د زنانې سترګې خبرې کوي، بیا به د زنانې غوږونه خبرې کوي، بیا به د زنانې لاسونه خبرې کوي، بیا به د زنانې پښې خبرې کوي، چې څومره ناجایز د بدن په کم اندام باندې کړي دي، بیا به د قیامت په میدان کې هغه اندامونه ټول پر دې باندې شاهدي ادا کوي. نو ما درته وویل په ټولو انسانانو کې قریبه زندگی هغه د خاوندو د زنانې ده، او د دې په مابین کې ډېر حقوق دي، د دې حقوقو خیال ساتل. اوس د خاوند پر زنانه څه حقوق دي، د زنانه پر خاوند کم حقوق دي، چونکه وخت مختصر دی، د دې متعلق به را روانه جمعه کې لږ خبرې کوو. الله تعالی دې دا مذاکره قبوله کړي. واخره.